الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الورى أفضل الأنبياء عليه من الصلوات أتمها ومن التحيات أكملها وعلى آله وأصحابه البررة التقى والنقام وعلى أولياء أمته السائرين في القدس والعلا ولعنة الله على أعدائهم الجهلاء الذين أهرقتهم وأهلكتهم نار الحسد والبدع والهوى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. نن جمعه د فقه سو مسئلے د بعضی کفریه الفاظ متعلق په د معاشره کې بعضی کلمات او بعضی خبري د بعضی خلکو د خلی نوزي د په پوهم نشي او د ایمان نخلاص وی کافر شي مرتد ګرځيږي خزه په طلاقيږي تمام نیک عمل برباد شي. هغه کې بعضی کلمات چې هغه د دې وقف تعوم ذکر کړی دي چې دا کم بیانوم زیاتره هغه مخکینه فتاوی فقها خو پرې چې دی وخت دا کم علما دي دغه اکثر د دې په دې فتاوو کې دا جزئیات ذکر دي. اوله مسله د قران عظیم شان متعلق ده. د قران عظیم شان توهین کول کفر ده. بے حرمتی کول بے عزتی کول د قران دا کفر ده. کوم انسان چې د قران بے حرمتیو کی نو دا سړی مرتد شو نکای ماته ده دغه په دغه حالت کې مړ شو توبه ونو وستنو په دغه جنازي منظم نشي کوله. د سره ترسو د توبه نه وستي په دنیا کې میل جول کول تعلق ساتل لین دین کول دا بالکل جایز نه دی. کوم انسان چې د قران به حرمتیو کی دا غسر به بالکل قطع د تعلق کولې شي. خزبته په خپل باندې جدا کیږي کنه جدا کیږي تخزب لار یا رور اغه دی رولېږي دا د جدا کی ځکه دا په د حرام ده د سره د ناس ته پاستا ټچ کول دا ټول په زنا او ګناه کبیره کې راځي. بیا نو د قران عظیم شان به حرمتی بالکل نه ده پکار. دویم نمبر د دین په یو مسلې پوری یعنی د احکام د شریعت نه په یو حکم پوری استهزاء کول خندا کول پاغي باندې لطیفي او مذاق وړاول په دې سړی کافر کیږي. نن سبا د باز الکان دي موبایل د خوده قهر تناستی ټیک ټاک میک ټاک جوړي
کله په مانزه پوری خندو کی کله په روزي پوریو کی کله په حج پوری کړي په دې کافر کیږي دې ایمان ته نقصان رسی مرتد ګرځيږي په خزم په طلاقيږي دا څه ټوکی خونه دي دا څه غب خونه دي اسلام غونته بهترین دین په تمام ادیانو کې الله بل نه پیدا کړي ان الدين عند الله الاسلام غور دین په تمام دینونو کې د الله په نسبت هغه اسلام دی بل ځل الله فرمایي د اسلام نه علاوه بل دین ماته په دې وخت کې قابل قبول نه دی چې اسلام په دنیا کې نور راغله قبول دین بچری دوه هغه په وخت سره قابل قبولو خو چې کله اسلام دنیا تراغه بس اوس بل دین الله ته قابل قبول نه دی بس کا الله ته خوخ دین دی ته الله په در قبول دین دی هغه اسلام دی نو د اسلام په احکامو پورې مذاق وړاول دا کفر دی په دې سره مرتد ګرځيږي ایمان ته نزي تر سوچ د تجدید د ایمان نه کړي دې مسلمان نه دی او د ایمان د تجدید نه بعد به دوباره بیا نکام تازه کوي ورنه ک نکاح تازه نه کی ایمان بیا تجدیدو کی د شهادت کلمې وې توبه وباسي خو نکاح تازه نه کړو د نکاح خو ماته واده سره د لکه د پردې خځه سره وخت راول نو ګور دا مذاق نه دی دا غپ نه دی بعض علماء دومره لیکلي زمونږ په دې معاشره کې دا خبره شته در په ګوته کومه درته علماء دومره لیکلي چې یو سړی په دې معاشره کې دوی موادو کې نکاح کې ډیر خلک داسي وي دای خو نک دای بدو کو دای نارواو کو دای ظلم کوي فقط کفر دا سړی کافر شو اوس دا دویم وعده کول الله جایز کړي الله په امر کړي فن کې هو تاسو نکاو کوي مسنا دو نکاو کوي دریو کوي سلورو کوي بیا وی که عدل نشي کولې فواحده یو کا اوس الله په امر کړو ته دا الله هغه شی چې الله په حکم کړی دا الله د احکامو نه دی امر په کړو ته چې دا ناروا دي دا خنه دي دا بدو کو نو دا الله حکم ته ناروا ویل خنه ویل بد ویل ظلم ویل چې دا کفر نشي نور بس شي ورته په معاشره کې دا عام دی اوس واده مثال تاو کو ته دې ټول کلی کندي دا خزه بم لګي وي دا خو خونه کې سم دمه خزه وا واده تاو کو سړیم لګي وي یره دا واده ولې کو مثال نه خبري وګوره دا د شریعت حکم دی اوس کنه چې یو سړی اوس د شریعت پر استهزاء کوي د شریعت احکام ته بد وای مذاق وړاوي کافر کیږي په حتی دومره پورې فقها دي کې خزه په طلاق غلا دی به تجدید د ایمان هم کوي د ایمان د تجدید نه بعد دی به تجدید د نکام بیا کوي دریم نمبر د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په سنتو پورې استهزاء کول خندا کول سپکاوی او بی حرمتی کول لا کفر دی دا خود غټو غټو فتاوون راواله تر دې وخت دی یو کتاب دا د جدید مسائل چې کوم دي د دې وخت دا خلک مختنی کوي د علماء دیوبند یو مناسب لیکل معتبر کتاب دی داغي آپ کے مسائل اور ان کا حل اغین دالی کلی چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په سنت پوری خندا کول دا کفر دی استهزاء کول دا کفر دی دا غي مذاق اڑاول دا کفر دی سړی په کافر کی نن سبا ډیر خلک دي چې د نبی علیہ السلام په سنت پوری خنداګانې کوي بعض الکان دي ګیر مذاق اڑاوي ګیرو پوری خندا دا یو لکو سلیر زر انبیاء علیهم السلام او د نبی علیہ السلام سنت په درجه د وجوب کې پروت دی اوس دا ګیره پر خودل اوس دی په ډیزاینونه کوي کټینګ په داسې کوي رنگ رنگ ډیزاینونه مذاق وړاوي دا کفر بشي اهانتن دی دا کوي استهزاء دا کوي خنداور پوری کوي د اهانت د وجنه استهزاء د وجنه مذاق وړاوي دی په کافر دی او که استهزاء دا نه کوي مذاق نه وړاوي نو ګناه کبیره کې مرتکب د ګناه کبیره د په حرام مبتلا دی د نبی علی السلام په سنتو کې پټکی پوری خندا کول اوس دا د نبی علی السلام سنت ته د تمام ملائکه علیهم السلام چې بدر تراغلی وي دا غي سنت عمل دی جبرئیل علیہ السلام چې موږ د اقام ولا په دربار کې لیدل شوی کله به زیړ پټکی په سر او کله تور مطلب دا چې د فرشتوم سنت ته بالعموم بالخصوص د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سنت ته
اوس د پټکی مزاق وړاول چې درکشي ټیرې په سر کړي او چې لږ غټو ګوري د ټیکټر ټیرې په سر کړي دا خندا ده کدا خندا نه ده خندا کول دي پټکی پوره فقط کفر د علماء دیوبند تمام فتاوی په دی ولټه وغي وی دا سړی کافر دی فقها د حنافو هغه متقدمین ګوري متأخرین ګوري هغه وی دا کفر دی کافر دی په دې ټکی کافر دی مرتد شو خزه په طلاق شو ته دین ځان ساتل پکار دی ارسه پوری خندا او ټوکی او مذاق دا خو نه کوي دا د مسلمان شان نه دی په سنت د نبی علی السلام پورې استهزاءګانی کول خنداګانی کول داغي مذاق وړاول دا کفر دی ارتداد دی اوس پدې کې ډیر زیات جملې دي نو ډیر زیات اجزا ور پسرات شي ته به کم کم سنت بیان کوم بس مستقل غټ غټ ټکی درته بیانوم ته نه بعض سړی داسي چې د دنیا د مفادو په خاطر باندې یو ځکه جاب ملاويږي نوکری ده یا څه تنخواه ده یا څه انعام ده یا نور څه داسې د دنیا څخه مفاد شته تجارت وغیرہ ده د دنیا د مفادو په خاطر باندې دی التدا شو کې لکه مسلمان دی ورته نه مسلمان نیمه نو د الفاظو باندې د انسان د اسلام نه خارج شو داسې الفاظ ویل د دنیوي مفادو په خاطر چې زه مسلمان نیمه لکه د بعض ادارو کې د عیسایانو سره یا د سکانو سره یا د هندوانو سره یا د يهودو سره د بعض خلک په بار ممالکو کې کار کوي یا دلته بعض ادارو کې د افغانستان کې ډېر خلک به عیسایان شي وو دا سکیږي نو دی ورته وی یره د دنیا د مفادو په خاطر وي مسلمانۍ که مسلمانۍ بیا ول نوکری نه ورکې جاب دی ورته وی زه نصرانی ما عیسائی ما نه مسلمان نیما چې مسلمان نیما په دې الفاظ ویلو باندې د اسلام نه خارج شو آپ کے مسائل اور ان کا حل دا وقت دا فتوا هغه ذکر کړی دا اول جلد کې ذکر کړی دا په صفحه 51 باندې دا غرنګ چې کوم دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک په شان کې بے ادبانه الفاظ ویل توهین آمیز الفاظ ویل ګستاخانه الفاظ ویل تمام د فقہ کتابونو لیکي وي دا سړی په پاغټي کې کافر دی دومره پوری لیکي کچرته یو سړی د نبی علی صلوات و سلام په شان کې داغي مبارک زلفتا یو وخت مبارک دا د تصغیر الفاظ استعمال کی ازروی توهین د به حرمته په وجہ د نبی علی السلام موی مبارک زلف مبارکی هغه ته د تصغیر الفاظ لکه پښتو کې مونږ وایو تاسو څه خبر کو وخته ګوټه دا تصغیر دی پښتو کې یو کوټه نه مونږ چې وایو روکیا اوړو کې ته مونږ وایو مثال لکه دا تصغیر دی اوس د نبی علی السلام وخته ته دومره دی او چې وخته ګوټه ازروی توهین بیا د بيد الفاظونه دا سړی کافر دی پاغټی کې خزه په طلاق ده مرتد شو د اسلام نه خارج دا فتاو ټول ذکر کړي د غصه په حالت کې د کفر الفاظ ویل سړی په ایمان نه خلاصيږي بعض ټیم کې د غصه حالت په انسان تواری وي د خدای نه داسې کلمات او د کفر بارکی خدای مکه د الله بارکی د پیغمبر علی السلام بارکی د اسلام بارکی د قران بارکی د آخرت بارکی نور داسې د کفر کلمې دی وای پاغټ کې کافر دی مخکې موده کې زمونږ په دې علاقه کې د ماشومان دوه لکانو چې جګړه شي و یو را لګېدل بلی چې توهلې د کونترو مونترو په سر سره جګړه مګړه راغلی و وهلې کړي دي لکانو بیا سره د یو کس چې کوم الک وهل کړي دغه مشران رو لګي د جرګې بوتله اغه ماته تر سره لاړ سره خدای د رضا کار زور سره لاړ چلته ورغونه الک لاروس په کور کې د بار ته نه روزي ټول جرګي والا ورته ولاړ دي موږ د سینما ګنټه شلمنټه تیر کې دي نه روزي دا یو ورته وی چې الک بادشاہ صاحب ته راغله دي مړوي بادشاہ صاحب څه ته وی که خدای مراد راشد اسمان نه راکوز کې کنه والله کې معاف کم پدې وی پوي هغه ورته چپ شي کافر کېږي وی کافر څه ته وی که خدای مراد راولي والله کې معاف کم وی بس پدې پوي ما غي ته ویل چې تاسو بيدینه تړو درېږي ما زه چوزو قسم دې که زما بیزتی کړو زه په نوم خپه خدا سي الفاظ ویل یعنی چې د خدای په روی باندې او د خدای د ذات په خاطر باندې ته نه معاف کې او ته چې مال خدای راوله او به نه بخم تا کی ایمان نه کمره راځي ته نه پس پاغټه ما جرګه روان چې 10 منټه نیمه غنټه تیر شو خپل هغه پیران ته لاړ چرسي غونته کیو بیا جرګي والا اوس هغه نه جرګه برابر کا د پسې د دې چا نور سره جرګه ما پسې بیٹک تو کور ترا اور ډبې
چر وته خیر شه د چر کسانم پکیو باچا صاحب هغه سړی خپل یو چې باچا صاحب دې ما معاف کی ورته باچا صاحب غم رستو کوا اول د خپل ایمان غم دیو کا شهادت کلمه دی وایا توبه باسا نکاح دي تازه کا دا غیر بعد باچا صاحب رضا کوا د کفر کلمه وې د باچا صاحب په بعد کې رضا کې اول د خپل ایمان غم دیو کا د خدای په شان کې دا څومره نازې الفاظو به دی بیو که ظالما کما د مخامخ په درد ویلې نور څه خیر ما بسلزل معاف کړی در تیری موږ کده سره کو د خدای د پاره دوستیم کو د خدای د پاره دشمنیم کو ته د خدای په شان کې نازې الفاظو ما سره نږدې ولې ما په داخله والی علم داسې ورته وای باچا سیبو چې څومره وسم در باندې رسېدو یقین وکړه در باندې مسستا کړي وي خو په کور درنه لکه د خزو ولاړ وي اجرګي ولا خیر دی باچا سیب زمون خاطر وکا ملستا خاطر کوم تاسو ته چې سینتو دانګ خو دې کسته وای چې ته کافر شوی یې د علماو له فتوا راوال داسې الفاظ توهین امیز ویل د خدای په شان کې دا کفر نه دی د ته چې د شهادت کلمه ولوایا امنت بالله وایا بیا دا غیر بعد نکاح تازه کا بیا دا غیر بعد جرګي کوا بیا جرګي ولا دلته دي منځ یو ته بوتلو هغه کسرا وستو بل د شهادت کلمه په وای ما ته یو په تعال راغله اوس شهادت کلمه په وای مې نکاح تازه کړه غیر بعد غم کوا تاسو بدبخت خلک مشته دي چې په وړه وړه خبره باندې معمولی غوسه شي د کفر کلمه وای بعضی بدبخت وداسي چې په کرات یو ځل نه لس کرته خزل طلاق ورکی په یو غوسه کې او رسول بیا هم دا خزل سره جون تیری اے بدبخت دته سګي دا خو غوسه ما طلاق په غوسه کې کیږي کرا اوس مینه کې چا خزل ځان تر نږدې کړي او د ډېر مینه په لاس واچي یا خولي کې نور څه ورته چې ما طلاق کړي دا څه شوی دي چې په مینه کې څو خزل طلاق کړي طلاق خلکم د غوسې نه ورکی کرا او په وخت د غوسې کې ورکی بے غیرته نو دا د عوامو د واجب ذهنیت په معمولی خبره په غوسه چې کفر کلمات بغیر لګیال د ایمان نخلاص شوی خزه در باندې طلاق دا مرتد وګرځي دي د خپل ایمان او د آخرت غم دی کوا غوسه ارچا ترازی پښتانه وي به غوسه سر اده خروي ار انسان ته سنا سو یا بنشي سر د خروي څنګه متل کوي پښتو کې غوسه ارچا ترازی انبیاء علیهم السلام ته غوسه راتلا قران راواله وګوره د نبی علی صلوات و سلام مبارک په قران عظیم شان کې الله څه فرمایي ول کاظمین الغیظ ته قران وګوره احادیث وګوره د نبی علی السلام مبارک د ډېر غصې د وجنه کله کله د مخ دارن تک سور شو ناروا به وکړه د شریعت نه خلاف کار به وکړه مبارک به غصه شو د ډېر غصې د وجنه به د مخ واړول د مخ دارن به تک سورو د ډېر غصې د وجنه به چې کس په مخ تراغه به د مخ بل طرف ته واړول غصه براتله ورتا غصه نراتل دا عیب دی چې د غصې په کار تعالی غصه ناراضي په ناروالي دوه له غصه ناراضي د شریعت نه خلاف کار وګوري غصه نه درځي دا عیب دی ته په خپل ایمان بیا یریږي او ستانه د غصې په کار غصه راغه بیا به ته غصه کې نه بیا غصه کنټرول کول کمال والکاظمین الغیظ اغه غمون کی خړون کی د غصې والعافین عن الناس عفو کون کو خلق هغه خلق تعفو کون کی خلق الله تعالی دا صفت کوي د متقیان متقیاغه دي چې د غصه غبي غصه خوري او برداشت کوي حدیث مبارک کې وی پهلوان سړی هغه نه دي چې څوک هغه تملا نشي لګولې چا سره لنجر راشي یا پهلوانی دا او څوک را گزار کی بلا ورته لګي بلا ول نشي لګولې دا پهلوان نه دي حقيقي پهلوان هغه دي چې د غصې په وخت کې ځان برداشت کوي غصه برداشت کنټرول کوي ضبط کوي اوس خو غصه راغلی دا خو دې برداشت کوي دا غصه کنټرول کول زغمل دا برداشت دا کمال موږ خلکو د معمولی کار باندې غصه راشي پس بیا به د کفر کلمې به وي په خدای پسې په رسول الله سلام پسې په خپل مشایخو پسې په علما ربانیینو پسې په آخرت پسې بیا غول لګیا دي بس سیغولې خوړې به خوړې بیا رسول زه غصه کې باندې پوښوي ولا دماغو می کار نو کړ چې دماغو دې کار نه کولو په سر ځان ته تماچا ول نه خو چې سر دې ځان لکه کرای په خپل لزولې وي په دې خو پوي دي دماغو دې کار نه کول نور داسې کارونه نه کوي چې پاغه ته نقصان رسي د دنیا د آخرت په لحاظ باندې یا دماغو کار پرې خو دا غصه تیاد ساتي د غصې متعلق دا یو خبره بلم ذهن تراغه د شریعت کتابونو لیکلي دي چې شیطان په انسان باندې څومره لوبي د غصې په وخت کې کنه او څومره د انسان د شیطان په کنټرول کې د غصې په وخت راځي دومره بل وخت کې نه وي چې کله یو انسان غصه شي په دې باندې پوره کنټرول د شیطان راشي د شیطان په کنټرول کې شو قابو کې شي
دغه وخت شیطان په څومره لوبي کوي کولې شي په نو د غصې وخت یو څو وختونه داسي چې پاغي کې په انسان د شیطان پوره قابو کنټرول یو د غصې وخت دی نو د غصې په وخت کې کنټرول پکار دی حدیث کې وایي چاته چې سخت غصه راغلی دې اعوذ بالله وایي غصه د شیطان نه ده شیطان به د منځ لاړ شي ستا غصه به ختم شي حدیث مبارک کې راځي او دوه کسان خپل کې جګړه کوله ادي یو د مړی دا رګونه را پړشدري د ډیره غصې نه د مخ دا رنگ تک سورو حالت خراب او بل تدیر بدره دی کنزل کوي نبی علی السلام صحابه ته فرمای وای ک ما تاسو کلمات داسې زدي کدي کس دا کلمې ویلي اوس به ټول غصه ختم شي چا ورته القرآن کم کلمات تی مبارک وي دا چا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم اعوذ بالله دی وي غصه به ختم شي بعضی حدیثو کې دغه راځي چا اعوذ بالله دی بعضی روایتو کې داسې راځي کولاړ وي کی دي کناس وي سم دي د خپل هيئت بدل کا غصه به سړی شي بعض علماء دالي کلی دي روایتو کې راځي چې چاته غصه راغه غصه نه کنټرول کیږي لاړ شي ودسو کی غصه د شیطان نه د شیطان خدای د اور پیدا کړي چې په اور باندې بوا چې اور سکی بس ختم شي غصه به ختم شي د دې حل هم د شریعت خود لري خو موږ د شریعت نه باګه کو موږ شریعت سره تعلق نه ساتو کنه د غصه په وخت د کفر کلمه ویل سړی په اسلام او د ایمان نه خلاصيږي دا قرن چې کوم دی ومه خبره چې ذکر کوي خلفای راشدین مبارکي یاد بیبي عائشه رضی الله تعالی عنها بارک نازیب الفاظ ویل پاغي تهمت لګول اغي تسب او شتم کول تمام فقها دالی کی په دې سړی کافر کیږي اوس بیبي عائشه رضی الله عنها باندې چې کومه تهمت واقعا وا کيو سړی هغه واقعي په اقرار کې دی لګي چې تهمت په لګي نو دا د قران د آیاتونو د سورته نور تکذیب کوي لګیا دی نو د قران تکذیب کفر نه دی دا غرنګ چې کوم دي د صحابه کرام مبارک خاص کر د سلور خلفاء مبارک ابو بکر صدیق سے عمر فاروق سے عثمان سے حضرت علی سے رضی الله عنهم د دې بارک سب او شتم کوي به دبه کې دا سړی کافر کیږي دینم شریعت منع کړی دا غرنګ چې کوم دی اتمه خبره د کفر کوم انسان چې دا صورت دا ذکر کوي یو انسان دی مندګزار بل مرګره دی بل مازه دا مندګزار هغه بل مازه توي راځه لکه چې مون لزو دی ورته وي زمون نو کوم ولی وي زه کافر ابن نه کوم ازا په دغه ټکی کافر شو ایمان نخلاص کني کا کړي وي خزه په طلاق دا مرتد دی اباځي وای دا څه کنه مون نه کې وي نه کوم ولی وي زه کافر ما یار نه کوم ازا دا د پیغمبر علی السلام امتی نه ما نه کوم دا اباځي بيدینه دغه الفاظ وي بیا رسو براشي پختنه بکی بادشاہ سے وسه چلو کم کله بسټ کړي کله بغوګ کړي والله بس غوسو منیم پوي شوی غوسو منیم پوي شوی ولدا څه غوسه کې چې د شریعت د خلاف الفاظ پکې بیا وي پزان قابو نه پیدا کی ها دا غرنګ چې کوم دی کوم انسان چې راشي بل نه خبره چاته چې جمعه ته ځو ورته جمعه کې د امتیاز کوم بعض خلک وې داسې کنه جمعه ته ځو راځه ملک په جمعه کې د امتیاز کوم په جمعه کې د بد زناور علالوم یا پکې اچوم داسې الفاظ ویل د جمعه او د مسجد او شاعر الله بے ادبی کول په کفر دی آپ کے مسائل اور ان کا حل عقیدام لیکلی وې داسې الفاظ ویل دام کفر دی دینه بزان ساتي دا باز سړی بیٹه بخلې هر څه باره کې بس لګیای اګه جمعه ته زراده جمعه ته بلړ یا وته قسم در کوم جمعه ته زوی په جمعه کې داسې کوم جمعه کې داسې کوم کافر کیږي په داسې کلمې ویل نه دی پکار دا غرنګ چې کوم دی بعض سړی دغه الفاظ د قران باره کې استعمال الیاذ بالله عیاذا بالله ستا په قران شریف کې متیاز کوم عیاذا بالله فلانی کې داسې کوم داسې الفاظ ویل د قران باره کې دام کفر دی دام کفر دی فقهاو ذکر کړي دي دا غرنګ چې کوم دی باز سړی داسي چې څوک ناروا کوي غلط کار کوي بل ورته نصيحت کوي د باندې نصيحت بدلېږي اوس هغه ورته چې ګوره سي مثال د خبرې یو سړی د پلار نه فرمانه دی بل ورته نصيحت کوي چې بچي پلار سره داسې مکوا امور او پلار ډېر لوی قدر دی عزت ته په اسلام کې دی ورته استا په اسلام کې داسې کوم اسلام دې نه منم په هغه ټکی کافر شو
دا بازي وای جاهلان داسې کنه اسلام دې د سره منم اسلام پکې چاره واسته پاګټي کې کافر شو ګور دا کلمې زمون په دې معاشره کې دا بعض الفاظ دا بعض خبرې عام دي په دې د اسلام او د ایمان نه وځي کو واده کړي خل در باندې طلاقيږي مرتد ګرځيږي پام کو داسې کلمات مو وایا مونږ اکثر خلک راشي دي بچی ته نصيحت وکا یا مخکې نه راتویل دا بچی را ولم د دم په باندې یا د مسلې د پختنې په باندې تلک نصيحت ورته وکا ننم څه کسان ورته کالو کوی زمونږ کورس خلک در روان دي زوی مې دي 50 تعالی د رزق سره کار دي لکه نصيحت ورته وکا مونږ سره اکثر کې د خدای د پاره پوجوي بچي نن مې ورته خبرې کولې مې په دې معاشره کې سړی یو ونه کوي هغهونه پورې شلو مې د تړلې وي چې زه به د دیونی صورت کې نم داونه به زما په کار راشي زه به د دیونی میوه خورما د دیونی نه ماته څه خیر او فایده ملو شي مونږ په کور کې د چرګ یو بچي ساتو پاغه پورې شلو مې د تړلې وي چې د چرګ دا بچي براغټ شي لال به کم خرص به کم انډه براله واچي شلو مې د پاغه پورې تړلې تا پورې به د مور پلار څومره میدونه تړلې شي چې زمونږ د شهزاده برالوي شي دی به موږ له دمرا کی دی به موږ له عزت را کی دی به زما سهاره وي موږ به د لاس خواګو خرو دا بچي به زمونږ د قدر او د عزت قابل ګرځيږي د وجنه به زما سترګو چته شي تر الوي شي نو مور او پلار ته مخامخ خودريږي په دې وخت کې دا بے سهاري پلار دا بے سهاري مور په دې وخت دې باندې غصه کې سترګې روباسي رټي دګي دې په دې سره بس تیریږي دغه نو جوان بچی ته وېما اسه کته یو 2 منټو د پاره ځان سره سوچ او فکر وکي چې دا پلار د کم ایج کې دی او په دې کم حالت کې دی کې تی او دا ته چې کم ځوان دا کم موج مستی او کم ستاده فکرونه دي دغه ستاده زوی وي او ستاده زوی تاسو سره داسې کې لکه ته چې د پلار او مور سره سکے ستا په جلو بس تیریږي سوچ دې چرته کړي په دغه وخت ستا په دې سره بس تیریږي او دا یاد ساته مکافات عمل دار چاته ملاوي دا په دنیا کې ورس دغه د ذلت ورس پتا مرضی مکافات عمل کما تدین و تدان جیسا کروगे ویسا بنو سچ کری هغه بری وي بس دا یاد ساته چې دا څه دی وک دغه څه بدر سره کیږي دې په تر بدر سره کیږي کمور پلار سره خروي یا اخلاق عفو در گذر خدمت ته استعماله دنیا آخرت باندې خسته کله دې الټ چلےږي دنیا او آخرت مخبل ځان برباد کی نو دې پورې به چې څوک چاته نصيحت کوي او ورته چې په اسلام کې دادی په اسلام کې دوی وي چې اسلام څوک مني اسلام اړو منه اسلام په کې چاره واسته سړی کافر شو که واده کړي خزه په طلاق د مرتد دی دا غرنګ چې کم دی بعض فقها دا ذکر کوي چې د دوه کسانو خپل کې جګړه ده طاقت نصیحت کې یا څوک درمګړې راشي پوي دا جګړې کسانو کې یو کستا او ته د قران باره کې د خدای باره کې ورته وی نه منم موږ دا خبره سنخ کاری یا زه ته نوېزار یا زما پیسو دا سه الفاظ وای وګوره دا یا څه د بیزاره الفاظ د اسلام نه د خدای نه د رسول علی السلام نه دا کفر دی چې داسې کلمات استعماله داسې الفاظ وي چې هغه د بیزاره وي د اسلام نه د خدای نه او د رسول الله سلام نه په دې سړی کافر کیږي داسې کلمات بچرم نه استعماله کوم انسان چې مسلمان یو د کفر کلمې د خدای نه وته د مرتد شو په دغه ټولو صورتونو کې د الب اسلام ته داخليږي چې د په صدق دل سره توبه وباسي او په صدق دل سره د بیا د شهادت کلمه وایي که واده کړی وي دی به د خپل نیکان دوباره بیا تازه کوي نو دې به چې کوم دی الا په اسلام کې داخليږي اوس مطلب کده کلمه ویلا شهادت او توبه وي اسلام ته خبرات شي کني کوي تازه نه کا دا باز سړی به شرمېږي شرم او عار غني دا نو چې نکاح تازه نه کی د آیات ساته دی بیبي سره ستا څومره زمانہ او ژوندۍ تیریږي دا ټول په بدکارۍ په ګناه کې تیریږي دا خو ته په حرامو کې لګیا د داسې کلماتو نه د داسې الفاظو ویلو نه ډیر اجتناب وکړي لګ دا غوسه قابو کنټرول ساتي لګ معمولی په ځان باندې ضبط پیدا کړي او چې دا باز وځه په ځان نه پويګم غوسه کې رڼا بازي کلمو زی نو کلم داسې دیونه کې دا ځان لري ککره په تبر والی وي یا کې مکش والی یا چاړه راغس ځان نه وکټ کړي پوزه دي کټ کړي شونډه دي کټ کړي مونږ به و چې والله دا سړی په غوسه کې بے قابو دي دالې ونه دي بس تعفو د خیر دي نو ځان خو دې چرې په کې ځان نه پوزه کټ کو نه ځان غاخ وستو نه وکټ کو او نه ځان سروان کو چې خبر راځي د خدای بارکی د اسلام بارکی د شریعت بارکی د کفر کلمات وي دا خو ته خنه کې په ځان باندې لږ ضبط وکړي کنټرول پیدا کړي
غصه د شیطان نه د غصې د ختمېدو طریقې مې درته وخېلې او بعضی کسان غصه نه وي په مذاق او په غب کې د خلکو د خندولو د پاره داسې خبرې کوي اسلام بارکه د اسلام د احکام مبارکي چې په دې د کافر کیږي که د قران به حرمتي و پکې د اسلام و پکې د شاعر الله د قران د مسجد د غرنګ د سنتو د نبی علی السلام مذاق و پکې کافر کیږي په غټي کې د خبرې ما سر نه درته وکي دا باز الکان ټیک ټاکر او دا فلانه او ډینګلې په دې موبایل د خلکو د خندا د پاره د ویوز د پاره د لایک د پاره د لګي دنیا د پیسو د پاره د نخري پیخي کوي څوک په خپل عزت لوبي کوي او څوک په دینو په اسلام پورې مسخري او تمسخر کوي څوک لطیفه سناوي او څوک یو بکواس څوک بل بکواس څوک په نکاح پورې خندا څوک په مانځ پورې خندا څوک په حج پورې خندا څوک په روزي پورې خندا څوک په جمعات پورې خندا ته چا په سپور دا کفر نه دا نور څه شي دي او دا ته چې ورته خوشحالي کې بیا لایکې تم په دا کفر ور سره نظامن ګرځيږي نو ولې په ځان کافر کې په کفر ور داد ورکې هغه لایک ولا ورکې او شرکی ور سره او فالو کې په کمنټس کې ول دادونه ورکې نو دا خو تم په خپل ایمان خرابې کړه پام کوئ دا داسې خلکو سپورټ بالکل مکوئ چې د اسلام تمسخر ولاوي د قران تمسخر ولاوي د نبی علی السلام د طریقو د احکامو د سنتو خنداګانې کوي دغه خلکو چرم سپورټ مکوئ دین بایکاټو کوي دا کوم طرف ته د معاشره روانه ده والله په بی دردی سره کفر ته روان شوی دا خلک گمراهي او بيدینه طرف ته ډیر په بی دردی روان دي نو جوان نسل بالکل خوف او خطر او یره ورکه شوی دا هم د خدای هم د آخرت یره ور سره نشته دا په کوم رواني اسلام تراشي لګ د خپل آخرت فکر وکي لګ د مرګ فکر وکي د خدای په حضور کې بودريږي دا دنیا ډیره معمولی ده ډیره کمه ده ډیره زرواني دن کې ختمې دن کې ده ته دغه ورځ فکر هم لګ کوي کنه په دې 2 منټو خندا باندې سګيږي تا ته یو لطیفو کوي او بکواس یو کو او تور تو خاندي زره شعر کې تا ته په دې شعر کې دوه نام ملاوي تا ته په دې لایکو کمنټ باندې سي نام ملو شو اسی په خپل آخرت تباہ کې بربادي غرض د خبرې ملاله اسلام بارکی د شریعت بارکی مذاق وړاول یا دغه سي بازي کلمات ویل موږ تقریبا د غل 17 یا کم زیات بیان کو یا بدولس دیار لس تقریبا ما خو ډیر کتلی پی باقی وخت ختم شو کبیا چرته ان شاء الله جندو بجمیل بیا په روشنی واچو وما علی الا البلاغ واخر دعوایا ان الحمد لله رب العالمین درود شریف وای اللهم صل على محمد وآله وبارك وسلم عليه امين الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين الہ من طول ناراضی زما وینا زما دیرونو د اورید قبول او منظور کی مال او دویله پدې د عمل توفیق راکړي خدای پاک مونږ ټول د خپل کور بخلې شي وستلې کی مال د وینا او دویله د اوریدو اجر ورکړي مونږ ټول ته خدای په نظر د رحمت باندې وګوري وصلی الله تعالی علیه